بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زم ساسو کوربار ما چې د خپل پانی بادشاہ بشینه کتون کو زم سره خواته نشته یو مشر بابا کم چې روزانه د خلکو لپې وروړي او تر د دروازې پورې رسي او د دنو ډیر خلک خپه دي چې یار د پې خراب دي نو زه ما چې د باغ خلکو د سوې د خلک چې کم ستانه خپه دي کنه چې و یار د پې کوي با چې د کله سوې کله سوې نو دغه خلکو د بسوي دغه خلکو له بزا دغه لرګم پاک پي او پاک پي به دی ویني او بخوري نو که پاک وي یالي به کو بیا ناکا او ناپاک وي یالي اتار ته وای لوټه پسور کې ته لوټه پا لوټه کو په دکانونو کې پيو سره بیا دا او موږ ورکو په 150 نو په 150 ولا په خراب نه بیا نه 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 دی خراب بالکل هه زه د خوخي سودا کوم زه موږ را چیکا کسا خوخو الا کناله خبره نا می خبره دې باندې باران کې وبس کړو او وس ټکشه دې مخه ها او کنه په می خبران کېږي و با ته چکی کو نا ناکام وو دا بسانی زما به خاجي کبوس ولا ورکه کړه ها بوس بوس اسه دا پولیس ټکی لوټه دغه کمه دا نه خو چلل لوټه دغه کا 8 پیالو نه بارا دا 8 پیالو لوټه نا ما چې د سیلور دغه د شتلو دا د شتلو سیلور دا زبردست زبردست